क्वालिफिकेशन देस्ता ड्राइवर ही मदमल कर सर ड्राइवर रमशा जी रोरा दल तराशे जमा ख्वाला तानिया यो मिनट द पारा दल तराशा بشارت سے پلاسی کا ورتا گوتے ستا کو جنا تانیہ سر انا درمش سر کی گی شازل تو بہوش کے ہوئے تخبل نیاز بھی نے خور کو دن دے ڈرائیور سر پہ کہتا سفر اخ پریوز موری کم چ تانیہ دا پارا تا خخ کڑے دے ہاغا درمشا دا پارا ہم کی دیشی پلاسی کا گوتے ٹھیک دا جی شازل تو یہ سو کا زما دا لور کو دن دے جاہل ڈرائیور سر کولو والا او تالا دا حق چا در کڑے چیز تانیہ نصیب دی جاہل سرو تڑا اے پارام گورے لگ پا مزا ریحانا تازو کور تارو گختم زمان بیزتی دے اکڑا نا دا سے حس خبر نا دا میسیز تو فیل بس ما در تو ہوئے کرا چی بس رازہ بشارتا رمشا زمان زڑگیا فکر مکاوا پلیز خزا مجاڑا کنا شازل تالا شرم پکار دے ددی بدزات پا وجہ باندے تا دخپلی خور دم رب عزت یو کا موری دا بدزات نا ددی کور عزت دے ترور زد تانیہ سرا وعدہ کول غوارا سیت راشتا شازل دا سب اکواس کیتا اوزن آدیخ پلوال غوارا امیر تاسو تاسو ایت راس خونیشته کنه ترور جی عمر سب بکواس کوي تا ودی کتل اپا څنګه دې مور اور لوړو زمون زامن په خپل وس کې کړل او ایت تروری جواب را کماله شجت ما معاف کا مکار خزی اخر کار هم د اغه سندر غاړي وینه راغله کنه ستا په لونو کې نو رندا ما خو ترور جی دم رکی کی ولینا ترور جی شازل شاہ بگاڑے رہو بس دستی اوکے ترور جی تانیا سو چلو شو تو جاڑے ولے تانیا سو خوب آیا کنا تم را زلت تم را ظلم نادیا تا دیر خکول چتا خپل زار ملکا ول غختل تالم رکی دل پکارو تا سر مال هم تا سو خوایا کنا شوی سدی تا شازل او دا امیر هم دردی زمون مور دا پار یو بل پی اور جوڑ شو او حقوی دانو رشتی والا پا دکو باسل سا؟ پریشتیا دا خواغی دیر خکار کرده دی خلب بن کخپلا خبر چلوی امامی او وڑا سا گڑی منگا چی زمونگا دا حقی پا زامنو بانده نظر دی نو گڑی دی اخوی کد اخوی زامن بزدیل دی نو بکواست بن کخپل که آل تاوی کنا نو خبر شوی بایی چی سب دوشو
شازل زما پزے باندے رمشا کے نولا چھ ہاغا کوئی دنو کی دھاغا سپیر ڈرائیور سرا ڈرائیور؟ سو پریشتے آگئے ہو ڈرائیورو بیا خو شازل لالا ڈیر خوکار کڑے دے شکر دے پاگوی کے سخو سڑی تو پاتے دے دچا خو زنگ سرا ہمدردشتا کنا اس کو را چھ دھاغی ہمدردی بزمگ پر سمر لوی مصیبت ادرائی مور اوسا پوری علتا دا پلیز لارشم مورو گورا زلارشم پلیز ورشکن چھ آغا بس عمر پیغورون از غمی حل دا پلیز نا خوری نا زما خوی شوک نشتا چھ پا بلشی بھی اور کٹو پوا ما یو کارو کا تا دلتا پا کلا رکی نا زتالا اوبر اوڑا ما گورا دی دوارا جینا کو سنگ لیوانی کڑی دی زن پسی دا دوارا علاکان شازیل و عمیر اپا استا سوزوی شازیل سا اکڑل دخپل خور عزت خیال خو اونسا تو آغا ما خو تاسو دا مخ کنه ویلو جدا مور و لوریان دریوار دا لاس نونه سه دا کور نه پا دیکو باسه اپا دینا ایلاوه مون سر بلا لارا نشته کنی دا دریوار با مون دا دیکور نو باسه ما خو سوچم نو کرده چه شازیل رور و دوم رسپا کارکت کولیشی گورا زیده یو دریوار سر کی نولم آغا بهی دتا خو لگو گورا پا خپلا هر سو کی نبیازان بی هوشا کی نو گرزی بس آپا بس با فیصله کول پکار وی دوبا دی دیکور نو باسل وی دخپل جن نبا باسل وی گنی آغای با مون دا دیکور او باسی ریحانا تا دا عمر سر خبرو کا دا سی باو کچی مونگا با دا عمر و درمشا نکاو کو زبا حس کل دا عمر سر وادو نکما در سوچ نادی دل تر آغا مال دو کر آکی نتا سو نکا دل آغا دستاوز دا مخیوی چی زبا دا کم دا صرف و صرف نادی سر وکو آپا بس بس دیر اوشوا زوز پا دی سات بانده کوارٹر تا تالا لگوم ریحانا زخوی ما یوزل بیا سو چکا دا سی نوی چی وحیدا او داغی لونا مونگا عدالت تر آکا گی آغا وقت سر بکتے شی چی وز خوی دا کورا او باسو کنا سلمہ تا زمان مور ریده لیده نجی سی خبر در کو مطالعہ چی ستا مور چرتا دا اوزا دیزینا سا اوزا مامی جان دا تا سکا وی تا تستا اوقات خیو منگا شابا اوزا دا دی زینا رمشا زما سکا سور دی ما حسم ندی کڑی تا شازل تا آغا وقت فونو کنو را دی گوختو او دل تا که منگا تا فرما بردار ہے ایکٹنگ کیا لگیا ہے دا اللہ قسم مامی جان ماو ہیچ چاہتم فون ندی کڑی ماو کل خوبم دولی دل چیز بستا دا کورین گور جوڑے گم زیاد دا ڈرامے بازی کولو ضرورت نشتے شازیل خو چرے دا وقت دا افیس نہ راتلو نا دا پاپا فون باندے را گفتے وی آغا دا چی آغا دا خپل مینے پا جال کی گر کڑے دے کنا ڈرامے باز درغ جنے مامی جان پا خود ایک قسم ما سر خود شازیل نمبر ام نشتا دا سنگا کی دیشی جتا سر دا شازیل نمبر نشتا دا ہر سی سر آوان دی دا کمی خبر دم را شور دے نا دیا مامی جان ما دا کور نو پاسی یواز تا نا تا ہم اور سرستا مورم سا مور کم دا ریحانا باشا اوالتا کی دا دیکھ وارٹر تا تالا ہونا گوا نا مامی جان تاسو دا سی ولی کوئی تاسو دم را خوایا چی مور کم دا منشو دستا سو دوان مور اوزای تاسو دوان زمان دا کورا زائی جون بندی وان او دالی وان تو د دېست غلارو دار سوای لاسو نشگو پشان لاړ هر س الفاظو نه یو جنې چې دومره خود سره د چې خبره په منو انکاری شي نو هغه به مخې ته څنګه وخت تیری یاره راتلونکي وخت کې هغه یو ډېر خنګور او ښه کور ودانه به ثابت کیږي یاره چې کومې جنې ته د وسنه د خپل عزت دومره خیال وي ظاهر ده هغه خو نور دغه مازه خراب کړي ګوره یاسر زبلاړه شم خو زه درته یو خبره صفا صفا کومه چې یو نیمه خبره هم په ما بده ولګېده کنه نو زمانه به هیڅ تمنه نه تو خو پېژنې خپل د نیکو کور نه څنګه وړه وړه خبره نوٹ کړي او ستانیا اغیخ بدی عمر کی هم پی غورو نپری نخو دو او بدی عمر کی تا ترو سپوری نخو خا انگور ثابت شویه او نخ خزا ستا پا وجه ترو سپوری زما مور زما دا خور کرو سیگی نو بیا با اغوی تاولی خواهی او کمال پلیز تاس خو پریک دی
ستاسو د مور خود چا سره لګي اډونه چرته د خان سامه په کارونو کې انټرفیر کوي او چرته د نور ملازمونو په کارونو کې نو بیا به څوک هغه زغمي ما نه غلطي شو ما بنیا ځان سره بوتلې وې نور سبا ټیک شوي وې ما زغه خو ټیک دیستا خبردار چې خپل نیات دي دا غوي د کور لار مخولا لاړه بشي مزو سحر لا د نیاز بینی کر ها بچیا زما خبر اومنه نو تا وعده وکا او بل کور تا شفت شا که دل تا پاتی شوی نو نستا مور با تا دل تا خوشحال پری ندی اس یو خبر دا اگه نیا والا خبر دی ور تر دیر خو کرا دستی اومنه لا بس دادا ما تا پار دواو که کلا نمی چستا دا مور سر وعده کرده که نا زد توبه استغفار او در رحم دواگانی غوارم سخیر دا پری دا داسی ہو کہ چے لکش اتنا چغراڑو چے او بازی خوالا گو او زمان خیال دے باران کی دو والا دے سلمہ دو والا گے گرمے گرمے پکوڑی خو جوڑی کی جی دادا ٹھیک دا دلتا خدا اللہ تعالی کرم دے خوختہ خبر چیلتا بس وری گی تانیا باران چھوڑو شا مالا دیر یا خوم کی گی نادیا زمانگا تبھی بس انتہا ہو گورا زمانگا کور تو تالاو لگے دا او چوکی دار ویل چے دمور طبیعت نور ہم خراب شوی دے او میرو شازل مربوط لے دا تو یاسر سر رابطہ ہوکا خدا چستا یاسر سر پادوشی کم سے کم تدی عذاب نخو بخلاص شکن تو تانیا تا تا سخ کاری گی جب مور ہوتا دل تپری دما ازان لو بیل دنیا آباد کما زئی چا سرم سرابتا ساتل نہ گواڑما او ما دا فیصلہ کڑے دا تو زب اس جاب کو زان لا او دخ پلے مور با خدمت کو بس تزان س گنے تھاسی با مور تو سکون ملاو شی کل ہم نہ مور با ہا وقت پر نمت پینے کی کم پر چمگا وادون کو ددی کو نہ لاڑی دی شو تو دا واڑی چ تو ز وادو کو لاڑ شو ہاوزنگ مور ہوا گ خپل پات جون ندی کور والو پ خدمت کی تیر کی دا سچرم نشی کی دے منگل دا مور پاک لما دے سوچ پکار دے تانیا نا دی دے دی ٹولو مصیبت نو وجہ سے منگ پلاڑ دے نہ بہا غ منگ پری خو دو ان م منگ دا سی در پدر کی دو اس کم زے کیو لٹو دا جی کم زے نہ بیرا ولوس چرتے تو ٹیلی فون دی ولے نو چتو لو زما دیر زیات نا فرمانا شویتو زر کو تر اورسا سوشل آپا سوئی شازل پاسپتال کی دے پریشان دے وہی چترکما پورے ترور خانے شی منگا کورتا نو شروعات لے وہی دے پیرے خود اسپتال نے چی مڑا راوڑی باغی اکڑ زمون زامن مونگنا ریحانا سو سوچو کتا دا رمشا و دا عمر دا نکا پا حکلا آپا دا تسنگ خبری کوے دا عمر پسر باندے خود دا نادیا گڑے گی زسنگ خبر کوالے شما غصرا اول دی دا وحیدہ کور تا راشی چی مونگا دا کور او باسو او زان خلاص کو دے دینا خطا دا آغی کوارٹر تا تالاو لگولا امی لگولا او پتہ نشتا ولی ما تا دا سیخکاری چی دا علاقان چرتا گویا ما جوڑا نکی چرتا کوٹ میری جو نکی اللہ دی نکی دا ریحانہ سنگ خراب پی خبری دا خلینا رو باسی موری موری مور تو گورا تانیا موری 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 را پاسا کنا موری پتا سو سو شو نادیا نادیا او گورا کنا تانیا مور تو گورا تانیا موری موری تانیا دروازه کھلاو کا ریلیکس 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 نادیا تانیا د فکر هیڅ ضرورت نشته ترجی بالکل ٹھیک دا غوی ری د خوب دوای ور کړی دا شازل رازه چی ترجی باسو یار د مور سټریچر هم دل تکی دے اور بچھر تم دیسی سمت لب دیستا سٹریچر ہم دلتا پاتی گئی حغم پا دی باران کی شازل بلکل ٹکوئی تانیا تالا سوشو ورشای تاسو ورکو علاو کئی ناو ویر مور بایی چر تنزی پا منگا ماندر ٹولے دروازے بندے شوئی آو حزنگا کوارٹر تو ہم تالا لگو لے شوئی دا چا لگو لی دا تالا امیر تورجی زمان روم تا بوزی زہم گورا ما دارے دن نرکلو نا سو کی سارے زبا نور امور ازیت تی رولتا نا پریک دا او گوت سیک پلیز پا خبر دا پویدو کوشش وکا دا ترجی حالت خانی دا بار دوم را تیز باران وریگی دا دل تمونگا بار سنگا پریخو دیشو رازا چی یار دا دن نبوزو زرازا امه یار دا سٹریچر راو باسا پلیز
شازیل ددوی هلپ وکړه زه دروازه کولاوم یار ریلیکس ما درته وې کنه پکلارا عمر پکلارا تاسو شو شازیل مړ شو سه وحیدا ستاسو دا دوا دی زلی هم پوره نشو زما دواګانې دومره بی ځای نه دی چې زه دغه شانتي خزی ته پاره وکم کاغه مړ کیږي هم دام تل تکي باندې راوستا سما دما دا ژوند خدا ز دایو سی بار غرزوی یا چا تخیراتی ادارې ته بوسی ورشي بوې ز دلتنه زهنی ترور سو شو تاسو لا لګه د الله نه وایره ګد استا د خوند خور دا خو ما دا مور لونا ټولې د کور نه او بیسته بسته اوس دا د ترور کوارټر ته تاله لګولې ده کنه وز به زما په کمره کې دا ما سره اوسی شازیل او کدا تا د کور نه بهر وباسلا نو زب ور سره کور پرې کړم شازیل گنی ز وز زما ته به دا کور چرم نه پرې کړی درته ویم کدا هر څه خبرې پرې دی دا راته وایې چې کوارټر چابي چرته دا چابی ان استاد مور سره دی ورشه تل راوړه دیکھو راشي دا ونی سي او پارام سره اوکي ونی سي مام وای دی خوره ته ټیکی کنا مام مام مورې دا څنګه امتحان دی چې تاسو زمونږه او موږ تاسو مجبوري جوړه شو یو تاسو بیا رااله دانیا تا ته زما په دلته کې پاتې کېدو څه اعتراض دی تاسو له خپل لاس پوره کولی شازیل تاسو پلیز سه دلته نه عمر پلیز تم دلته نه ځه سا ما درته وې کنه لا شي تاسو دلته نه ګنې زه خپل امور واخلم او چرته بم لاړ شم ټیک دا زه به خپل لوس پوره کوم راځه عمر شازیل ته څه خبره کې او عمر و زمون دانیا او نادیه سره هیڅ رښتنه نشته خود ترور سره زمونږ دا رشته نشي ختمولی زه چې ځو شازیل تانیا دا تا څه وکړل کوم کس چې تا دپاره دومره سوچ کوي ستا همدرد دی تا هغه خپل دشمن ګڼې او دی دی زمونږ دشمن که دی زمونږ دشمن نه وي زما د مور به دا حالت نه و عمر ته د دې ځای نه ځي او که نه تانیا ته لیونۍ شوې زما په خیال ابا ماته د ښکاری چې موږ سره د دوه لارې دي یا خو د نادیا او د تانیا د دواړو خویندو کې یو سره د شازیل واده وکړي یا بیا وحیده له په جایداد کې برخه ورکړي ستا د عمر کورټ میرج کله کیږي خبردار چې نن نه پس زما د زوی نوم هم په خوله واغستو بو حشوي